والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كتاب مشكاة المصابيح مباركة شرح روانوة أو باغيكي منغا دمانزم مسائل الله سبحانه وتعالى بالتوفيق سر شروع كليو د منځ په مسایلو کې په آخرني درس کې مونږ نوی باب شروع کړی و، باب صفة الصلاة، د منځ طریقه او کیفیت. په هغې کې مونږ یو دوه حدیثونه سرد وضاحت بیان کړو او په هغې کې چې کوم مسایل دي د هغې یو یوې مسلې موږ وضاحت کړو د الله په توفیق سره. اولنی حدیث د ابوهریره رضی الله عنه چې په هغې کې د هغه کس واقعه وه چې هغه جومات ته راننوتو خلاد رضی الله عنه، او د هغه په منځ کې اطمینان نه و. رسول صلی اللہ علیہ وسلم واپس کو دری پیری او بیوت رمانزہ صحیح منزہ طریقہ و خواہ التا مکتول اگا مسائل بین کرو. بیداغین بعد حدیث دا عائشہ رضی اللہ عنہ چے رسول صلی اللہ علیہ وسلم با منز شروع کو پا تکبیر سرا، او بیداغین بعد بے قرد کو دا الحمدللہ رب العالمین اور رکو چے و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اکڑنو نبی سر دیر کتکو نبی اچھتو، اور درشان ہر دو رکاتو کی بے تحیات وی، اور چے کلب کی ناستو و منزکی نو گس اخپا بے سملولا او خی اخپا بے ودرولا، او دا عقبت الشیطان رسول صلی اللہ علیہ وسلم منہ کرے دا غی تفصیل ما کرے چھو عقبت الشیطان ستا ہوئی، او دا دین ام منہ کرے چھو سڑے دی سجدے کی دیسی سنگلی نخوری لگا سنگ چس پہ سنگلی خوری. وکان یختم الصلاة بالتسلیم، و رسول صلی اللہ علیہ وسلم بخبر موز والسلام گرزولو سر ختمو. دا غی نبات بی حدیثو دا ابو حمید السعیدی رضی اللہ عنہ چھو دا غا حدیث سیس بین شیوہ و سباتیوہ باقی کی دو چی ابو حمید سعیدی رضی اللہ عنہ دخپلو بازو ملگرو سر ناسو صحابہ کرامو چی ردریو ندلسو پوریو تقریبا، وغوی تی دوی چی بتاسو کی مال دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم موز بسیعی طریقہ رازی خسنگ موز بکو آگا ویکل چی و بمنزبان دیو دریدو ناولی که بی اللہ اکبر وی دا غیسر وی لسون دا وگو پورو رو. دلتا مک دیری مسئلی بین کلی وی، یو مسئلی دا چی لاس بکل اوچتے او تکبیر بکل وی، نو پایی که مک دری حالات ذکر کلی وی کم کم اللہ اکبر ورستا تکبیر ورستا او لاس مخ کی دوان یوزے او دریم لا سونا مخ کی اوچھتا ول اللہ اکبر ورستا وی. بیدا مسلم بینا کلو چلا سونا با کمزی پوری اوچھتے وگو پوری وگونو برنی سی پوری سینی پوری بس سلو وگونو دے پوسکو پوری دیزی پوری اوچھتا ول. بیدلتا دا مسلمک بین اکڑی وچی دا مسلم دا خزوم دا و دا نارینوم دا، او دا دا سر پا حدیث کی ثابت ندی چی گوگون لبلا سورولی دا ندی ثابت. بلا مسلم دلتا آغا دا دا چی کل اللہ اکبر وی او لا سنو سر اوچھتے نا نبدا گوتی دیسی دیری جختے او نبدا دیسی کولاوے
بلکه خپل چې دې کوم عام طریقه د قشان به پرې حدیث کې راځي چې لا يفرج بين الاصابع ولا يضمها. رسول صلی الله علیه وسلم چې الله اکبر وی نو نبی دا ګوتې ډېرې داسې کولا وهلې او نبی بلکې داسې جوختې نیولې وې، بلکې دا به څنګه چې دې عام کیفیت ته به یې کې به اوچتې کې. دلته بله مسله دار فلدین په یو ځای کې نشتی، ده دار فلدین د په یو مذهب کې نشتی، کمی چې منی او کمی چې نه منی هغه دواړه ده دا نه منی. دا بعض عربو کې دا عادت دی، او بیا زموږ په دې ملګرو کې هم بعضو کې چې کوم داسې د دې مسئلې نه یا نه دي خبره او یا قصدن همدنې کوي، بس اهمیت به ډېر نه ورکوي دې خبرې ته. نو هغه چې په مانځه ودرېږي دا رکو له چې ځي دا چل به وکړي، وایي چې رکو نه راپاسي دا څه شی دی، دا څه شی دی؟ دې ته رفع الیدین نه وایي، رفع الیدین لاسونه اوچتولو ته وایي. دا دې ته لاسونه لقول وایي. څه وایي دې ته؟ لاسونه لقول. نو دا نه دي راغلي حدیث کې چې كان النبي صلى الله عليه وسلم يحرك يديه قبل سنة قول داسي نا يرفع يديه لا سنة به وشتول وشتول زينا مالو شو سيني بوري وقو بوري وقونو بوري خد دا بيوزي كي نشتي دا وديك دير احتياط أو خيال كوي يو صلي رفع اليدين نمني اغا مسالي دا لازونن زمان اهم مسالة په دې درس کې دې حدیث سما چې کوم حدیث هم دقه رفع الیدین دا مسله ښه تفصیل به واضح کړو. یو سړی رفع الیدین نه مني، یو سړی مني او هسې ټوغه کوي، نو خو ته د هغه نه په دې کې غورې چې مني چې دا سنت دي او کوي هغه هم نه ستا د کولو هم داسې دي لکه نه کول. رفع الیدین چې کې ښه صحیح رفع الیدین به کې خباز د رفع الیدین چې کوي کنه کده تکبیر تحریمی سره او کده دا ورستنی دا رفع الیدین ټکه زمو په ملک کې د ریباز وسره دومره نه لګي چې تر رفع الیدین و ډایرکټ دوی دغه رفع الیدین له سوجا کم چې رکوع سره دی رکوع نه باد دی. هلاک رفع الیدین د تکبیر تحریمی سره هم کی مانځي کې چې موږ دغه رفع الیدین کو کنه کو دا ټول مانی خو دغه ته سوچ نه دی چې تاسو د رفع الیدین ټکه وې و دې سوچ ته لاړ شي هغه دغه رکوع یې لاړ شي. کم کسان چې رفع الیدین کې د تکبیر تحریمی سره کوي او که وروسته یې کوي او که د دویم نه بعد راپاسي درېیم ته دا ټولو دپاره دا مسلې دي، دا مسله ټولو دپاره دا نه چې د یو دپاره. بعض کسان چې رفع الیدین کوي دا چل کوي دا چل وکړي شي نو اخوا کې چې کوم دو دي هغه به دې سنګله باندې ایسي ووایي. ما یو پنجابي لیدلی هغه به رفع الیدین کول په دې اوله کې رکوع سره دا منلي خو دا طریقه وه دهغه داسې به یې کول. ما پوه وکړو ما ګوره دا طریقه ستا غلطه ده. ما ته په قصې کوم ځکه چې د خوا خواوشا ده کسان یې نه مني. نو به داسې خبره نه شوه چې د خواوشا کسان یې نه مني نو ته به په خپله طریقه غلطې، ته خپله طریقه نه شي غلطه. دا خو ته هم بیا د پیغمبر د تعبیرارۍ نه یو قسم وځې. لا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا. الله قانون ذكر كده داخل اختلافي مسألة ده كتشرت دي قوم سر دي دشمني راشي نو باغ دشمني كيما الله عدل وإنصاف دا نبريري أو دا سديس دشمني نرجي سلاي يقول بس توبا كراولي تماشي راولي خير دا غدا طريقة فهر حال كده غلطة ده کده خوشا کسانی منی او کده خوشا کسانی نمنی نمی دی سر کار نیشتی بس تسر خپل عمل ورانه ده دی دلاسه چه خوشا کسانی نمنی نو ده طریقه مغلطه ده دیسی دقشان خواه ده گوتی دقشان پری ده سنگ چی دی می کلاوا و می بلکل جختوا او نبا غوگونو لا سولی او نبا گلا طریقشتی چه زنانه با پا ترخونو کلاس کی دی الله اکبر به وی د سینې پورې دا ویله پاره او د غوږونو پورې ولا سړي سړي دا فرق په قرآن او حدیث کې نشتی والله اعلم. دا غینه بعد
بیا په دې حدیث کې دغه ځای باندې کې څومره خبره ودرولې وه. ثم واذا ركع وکړه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم رکوع لاړ، امکن یدیه من رکبتیه، نو رسول صلی الله علیه وسلم به دا خپل زنګنان په دې خپلو لاسونو کې په دې ګوتو کې ونیوو. امکن ښه مضبوط به پې ولګول. بعض کسان چې رکوع لاړ شي لکه دا اوس زنګون دی، دا زنګون دی، به یې لاس دسې کېږي دسې نه، امکن دسې به یې ونیو. د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه دا او دسې به کېږي. یو حدیث کې راځي، کان اذا رکع فرج بین اصابعه، رسول صلی الله علیه وسلم کله رکوع لاړ او په دې زنګنانو به یې لاس کېښو، نو فرج له ګوتې به یې کولاو کړې، ځکه زنګون به یې مضبوط نیوو. سبحان الله، ما تاسو ته ویلي چې د شریعت یو کارون بی حکمت نه دی. سړی دا څه مطلب شو چا بې اسې لاس کېښو چا ونیو؟ نه، فرق شتي. فرق دا دی، د کوم سړي چې زنګون مضبوط نیولی د ده ملا په آرام وي. دې ته سوچ کړی، کوم سړي چې زنګون مضبوط نیولی، زنګون دا سترګه وایمه، چې دی مضبوطې نیولې دیسي، نو ملای څه وي؟ هغه په آرام وي. نو دویمه ملای نیغ وي. درېیمه، کوم سړی چې هسې په دې زنګون باندې له پاسه لاس ږدي، اکثر د ده لاس ښویېږي. دسې ده که نه؟ لاس یې وښویږي، دا یو یا دا بل یا دواړه کېدی شي، ځکه چې ده هسې لاس ښودی. نو کله چې رکوع له لاړ شي، نو په هغې باندې به په زنګنانو چې تا لاس کېښو، د زنګون په دې سترګه چې هغې ته رکبتین ویلی کېږي په عربۍ کې، نو په دې رکبتینو باندې به دا لاس ښه مضبوط کېدی. ثم حصر ظهره، بیا به رسول صلی الله علیه وسلم دا ملا کته کړه، او داسې به یې کته کړه چې نیغه به یې کړه، بالکل به یې برابر کړه. یو حدیث کې داسې راځي که اوبه دې په واړه نه هغه خوا دې خوا نه ځي، د اوبو ګیلاس به کېده خوا دې خوا نه ځي. نو د دې بعضو دا رکوع داسې ته به وایي چې د ملا تیرې مات دی، داسې معمولي به یې چې کته شي، دا نشتي. حالانکه دلته موږ د رکوع مسلې نه بیانو، ټولې مسلې به په خپل ځای کې تفصیلا راځي. دا باب صرف د تکبیر تحریمي سره تعلق ساتي، خو مخې ته راغله. دا رکوع صحیح نه ده، دا چې داسې معمولي داسې سر داسې کته کي، دې ته خو رکوع نه وایي، دې ته خو سر کته کول وایي. او یا هغه چې دومره کته شي چې داسې شوی لکه دا ملا ده، نو داسې دا غلطه رکوع ده. برابر دا دی چې ته به داسې، او هغې لپاره ما یو طریقه ذکر کړو چې هغه کله کېږي، چې کله سجدې دې ځي ته صحیح ګوري، چې اخوا دې کتو بیا به دې سر اوچتېږي، چې سم دې قدمونو ته دې کتو نو بیا به دې سر کته کېږي. د هغې لپاره دغه طریقه ده. دلته مسله د رکوع بیان شوه، چې رکوع له به لاړ نو داسې به یې کول، چې نه به یې سر ډېر ټیټو او نه به یې سر اوچتو، دا ملا به یې نیغه وه. دلته بله مسله اهمه، په رکوع کولو کې زنانه او د نارینه منځ کې فرق نشته. هلته بعض مولیان صاحبان وایي چې نه، زنانه به څنګه رکوع کوي؟ معمولي به صرف سر داسې کته کېږي، بس نارینه دې صحیح رکوع لګي. وجه څه ده چې تا دا فرق وکړو مولوي صاحب؟ قرآن او حدیث کې شته؟ نه، قرآن او حدیث کې دا فرق نه لري. نو تا ولې دا فرق وکړو؟ وی در دې لپاره چې زنانه ده نو چې عورت ښکاره نشي. زنانه عورت ښکاره نشي، نو زمونږ هغه وایي دا مو صحیح خبره ده. یعنی تاسو سوچ وکړئ مولوي صاحب، وایي چې عورت ښکاره نشي، تاسو ورته ته لږ سوچ وکړه، پیغمبر دا فرق نه دی بیان کړی. ته د پیغمبر نه زیات غیرتي چې د عورت غم وړی چې دا ښکاره شي او ښکاره نشي. بله ده، ما ملګرو ته دا خبره کړې مو، وایي لاسونه به د سینو پورې زنانه اوچتوي، وایي ولې؟ چې عورت سینې ښکاره نشي. سجدې له چې رکوع له چې ځي، ملا به معمولي ټیټوي، ولې؟ چې عورت ښکاره نشي. سجدې له چې لاړه شي، نو دومره به دا سینه او دا ملا به د دې ځمکې سره جوخته کړي چې دا سینې د دې ځمکې سره ولګي،
ولي ويج عورت كان مال سد عورت غم ولي عورت عورت اخذ سلا غلا ولا لي بمنزك جاري زي عورت كاركيس عورت كارني جي عورت كار حديث كي خدا ريج رزا انا غور موس بكم زيكيري كور كي ب كور كي بكم زيكيري دنه كوتك الت زنا نو ولا لي خدوب صدر يا چولي خ لباس زمون دا چې کم دي دم سدي سي لباس ونه لري چې معمولي سړی کته برکی یو ښکاری نه دا ګوره یو طرف ته رای ده او بل طرف ته څه دی قرآن او حدیث دی یعنی دا د مولوي صاحب رای ده چې رکوع ته د زنانه معمولي کته کیږي چې عورت یې نه ښکاری بل طرف ته پیغمبر وایي چې نه داسې مونځ کوی ای سړو او ای زنانو لکه څنګه چې ما کړی نو دغه طریقه خو موږ ته معلومه شو وسې چلو کو د مولای صاحب د رای له ترجیح ورکو د پیغمبر په طریقه باندې نشو ورکو کم ځکه د مولای صاحب رای او کم ځکه قال الله وقال الرسول به وی چې فاذا رفع راسه استوى کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د رکوع نه پاسې رو استوى بالکل باندې هو درې حتى يعود كل فقار مكانه تر دې چې هر اندام به او هر جوړ بخپل زیل راغه په دې کې صرف یو دلیل خبر یاد ساتي ان شاء الله دې مسله باندې خبرې به بل موقع باندې کو چې د رکوع نه پاسې لاس به په سینې کې دي که لاس به سیده نیسي په دې کې د علماو اختلاف دی او زما خپل ځان زړه په دې مطمئن دی چې سنت طریقه ده چې لاس به په سینې کې دي رکوع نه چیرې پاسې په هغه یو دلیل دا دی حالانکه دا دلیل د غویم دی وچ جوړ هر ځله خپل ځله راشي موږ حتى يعود كل فقار مكانه چې هر یو خپل ځله راشي زید د دې جوړ او د دې اندام د رکونه مخکې کم یو ها اپ سینه باندې لا پاسه پراته او خی په گس باندې دي شو کنه مكانه خپل ځله دی واپس شي د خپل ځله واپس شو صرف دا دلیل یاد ساتي ځکه چې پر روان دغه مسله چې به بیانونه زه به تاسو ته هم چې دې سمګه یو دلیل ذکر کړو فإذا سجد وضع يديه غير مفترش ولا قابض ولا قابضهما كلتي الرسول صلى الله عليه وسلم سجد ولا غولا نو د سنگلي به دي سي نکولا والي جي سي خوري کړي لکه سنچي د من راغلي د مخکي ولا قابضهما دي سي بهم نکول جي دي سي به دي اړه خونو پوري را جوختي کړي يا دي مټو پوري را جوختي کړي بازو را سجده دي سي استثناء موږ ذکر کړي وا وبدأ سجدة عام على توجي تي نفلي موز كي زان بعض الروايات كده استثناء غليد فإذا جلس أو كلا تشوف بغمبر صلى الله عليه وسلم كي نستو في الركعتين ودور كاتونك دور كاتون بعد شكيني أغا كمي لندا قايدة كوجدة أولني كأخرني قايدة أولني قايدة جلس على رجله اليسرى ونصب اليمنى نو دا گس خپ به خورکړه او باغی به کیناستو او خی خپ به ودرو دا مثلا موږ سره مخکې تیر شي فاذا جلس في الركعه الاخره ها په اخرنی رکعت کې چې به کیناستو قدم رجله اليسرى ونصب الاخرى نو باغی کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم سي چل کو چې دا گس خپ به سمله ولا وروي به وستا ونصب الأخرى أو دا بلا بي ودرولي وقعد على مقعدته أو بي بكين أسو بدأ خبباني بي كناتي ولا جيدو رواه البخاري دا حديث من بخاري رحمه الله رواه دي زي كي مسألة دا توروك دي دا توروك وي توروك أو توروك دا تكي دا ورك ناغسته شوي دا ورك باربي كي كناتي تولي كي د دې تورک یو څو کیفیت یاد ساتي اولنی مسله خدای ده چې د دې کیفیت به دغه نه بده مسله بیانوي چې آیا په هر منځ کې تورک شته او کنه او درې مو بده بیان کو چې دې تورک څه فائدہ ده اولنی مسله کیفیت د تورک اولنی طریقې دا شو یو کیفیت ده چې دې بکینی په ګس کوناټي باندې را ګس کوناټي به په ځمکه ولګي او دا دوانه خپې به وباسي سبم لې دوانه به سملې خیبم سملې
او قسم هم سملي او دا خيط ربط بيره وباسي دا بسول نبي داود كي دا كيفية راغلة دا بسي حدث كي تويم كيفية دا دي كم چي دي حدث كي مذكر شوه چي قسم سملي او پزمك بكوناتي ولگي او دا خيبه ولاري خيبه ولاري و دا قصب سملاوری اغا با رو باسی دا دی خیلان دی او دا بزمک ناسی دا کیفیت بسی بخاری کرا غلی درم کیفیت دا دی چی دا قصخ پا دا با دا خیخ پی دا ورون او دا پندی پا منز کی رو باسی یعنی دا یه ورون شو بلا پندی شو دا قصخ پا با کدیس رو باسی کس خپاو بکی دیسی رو باسی عفوان دا خی خپاو بکی رو باسی دا خی خپاو بکی رو باسی او گس خو بده خورکلی گس بده خورکلی یا گس دی ودرولی دوان سیدی خو دا خی با دا پندی او دا سب منزگی او تا سما دا قشه ناسی گوری جو یار سید خیخ پا با ولالی یه دی سملی او گسخ پا با دورون او دا پندی پا منز کی رو باسی دا دریم طریقه شو او دید توروکوی لکی گسخ پا و خیخ پا دوانا سملول یوا او گس ولاره دا خیتی لاندی تیویستا دا دریم کیفیت شو دریم عفوان خی ولاره دا و گس دیتی لاندی ویستا او دریم کیفیت خی خپا ولاره دا او گس خپا تا دا ورون او دا پندی پا منز کی ویستا دری کیفیت شو چه تا معلوم شو ویک دا طریقه شوا خیخ پا و گس دوانا دا سملاولی دی دیز گو خیخ پا ولاره دا او گس خپا تی دا دی خیلان دی راوتی دا دریم طریقه دا شوا چی گورو دا خیخ پا ولاره دا او یا سملاولی دا او گس خپا چی دا نو آغا دا ورون او دا پندهی و منز کی راوتی دا دری طریقه ایتی او دا خیرنی طریقه چی دا دا گس خپا چی دا ورون و دا پندی پا منز کی راوزی دا دا آغا چا دا پارا دیر خدا چی عمری دیری یا دردون بی زکر چی دی سر دا بدن او دا دوکی او دا راتیت شی بدن دا گوی دا پارا لگا آرام دی طریقه دا دا دری طریقه دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نصابیتی دی دری مانا طریقه دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوال داشو چی ولی دا توروک من کو توروک دی دا پارا کو پا آخرانی قیده کی او چی کل آخرانی قیده ویلی شو نو دا مسئله تی ثابیت شو چی دا با پا آغا منزکی کی دا توروک چی بایی که دو قیده یو خدا دی حدیث نمخکاری گورا عیشه رضی اللہ نوی وکل چی با کین استو نو گسخ پا بے سملولا او خیخ پا با ولا روا كس اخبار بسم الله خيب ولا رد اولاني جلسة شو فإذا كان نكلت با رسول صلى الله عليه وسلم باخرني جلسة كي فإذا جلس في الركعتين جلس على رجله اليسرى ونصب اليمنى خيخ بابا ولا روا قسبا برتوا فإذا جلس في الركعة الآخرة نبیه چه بکل پا آخرانی رکات که که نستو اندیسه با که نستو ده دلیل لیه بودی بانی چه ده خبره ده آغا منظر وانه ده چه بایی که سو قیدی دی دو قیدی دی بکی اگر که باز علماء ده خبره که وی توروک پا هر منظر که جایز دی خوصی خبره ده ده دلیل و برنا که چه توروک با پا آغا منظر که چه بایی که دو قیدی باقی بندی یو خدا دلیل شو ده حدیث بل یو دلیل پیمشتی حدیث کی رضی دا ابو حمید السعیدی رضی اللہ عنہ حدیث تھی
او پای کی دری چی فاذا كان في الركعه الرابعه کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سلورم رکعت کې کیناستو نو بیا به تورک کو. حکمت پدی کی ده دی چې فرق راشي پاولنی قاعده کې او بدوی مقاعده کې. اوس یو سړی راننه وته جمعات او دا معلومول غواړي چې دا امام یا دا کوم کس چې لمونځ کوي دی اوس په سویم رکعت کې دی، نو دا معلومېدی شي د څه نه د تورک د لاسه چې دی د هغه دې ناستې ته وګوري چې ناستې څنګه ده. دویم حکمت په کې دا دی چې دا اولنی قاعده کې موږ وایي تورک نشتی په دې دویمه کې شتي. وجه دا ده چې د اولنی قاعدې نه سړی زر پاسي، التحيات بو بیا شهادت او بیا پاسیده. خود دویم قاعده کې د ناس وګت نو کله چې کلمه د شهادت وي بیا بس درود وي بیا بس دعاګانی وي نو دا ناس ته څه ده اوږده ده په نسبت دغه اولنۍ. دغه شان په دې کې دا فایده هم ده چې کله انسان په دغه رکات کې په آخرني رکات کې او په هغه منځ کې چې هغه دوه قاعدې چې کله انسان په دې کې تورک وکړي نو فایده داره چې په آرام کینی نو دعاګانې هم ډېرې غوښتې شي. او د تورک دا ناسته چې ده دا د دې بلې ناستې نه څه ده آرامدی ده، انسان ته داسې محسوسیږي چې یعنې زه په آرام ناست او ښه برابر ناست. اوس یو سړی ناست دی او ښه خپه ولاړه ده او ګسه خپه سملولې لکه څنګه چې عامه طریقه ده، او یو دی چې ښه او ګسه دواړه یې سملولې دي، یا ښه ولاړه ده او ګسه یې ترې لاندې ویستې ده، نو دا په نسبت د دغه بلې ناستې په دې کې انسان ته آرام ډېر میلاویږي. دا یو څو حکمتونه دي. والعلم عند الله. او زه ګوره دا خبره ما ملاحظه کړې ده چې اکثر دې ملګرو ته دا مسلې چې معلوم شي بیا په عمل نه کوي. نو هغه مونځ چې په یې کې دوه قاعدې، اولنۍ لنډه او بیا دویمه آخرنۍ قاعده التحیات، نو په هغه منځ کې په دې آخرنۍ جلسه کې او په دې آخرنۍ ناسته کې څه پکار دی؟ تورک پکار دی. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وه. دلته دا مسله یاده ساتئ چې دې کې د نارینه او د زنانه دپاره فرق نشتی. هلته زموږ په ملکونو کې دا مسله ثابتوي د تورک ته، خو د چا دپاره؟ د زنانه دپاره. سر بس ولې جي وایي چې عورت ښکاره نشي، بیا دغه مسله شو. خدا کوم حدیث کې راغلی دی؟ دا حدیث ورته بیان کې کوم کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دیسه ناست. نو دا خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ناست او عام حدیث سره تر خزو لپاره سن خاص کو چې پیغمبر یو کار کړی دی، نو دا خو د ټولو لپاره شو، د نارینو لپاره هم شو او د زنانو لپاره هم شو. نو تا سره څه دلیل دی چې تا د فرق راوستو د نارینه په منځ کې او د سړي په منځ کې؟ یو حدیث کې درځي امام ابن خزیمه رحم الله روایت، امام احمد بن حنبل عمر عبد الله بن مسعود رضی الله عنه روایت ته، وکانه یقول اذا جلس في وسط الصلاه، کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د منځ په منځ په منځ کې په منځ کې کیناستو، ان دوه رکعت مو سلو رکعت مو په منځ کې به کیناستو نو تحیات به وي، او فی اخرها او په اخرنی قاعده کې چې به کیناستو نو تحیات به وي، خو علی ورکه الیسرا کې به نستو به کوم کوناټی باندې پګس کوراټي باندې. دي کوم دي اشاره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم تورک کو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم به تورک کو په هغه منځ کې چې وایي کې سو قیدی وایي کې دوه قیدی. والله اعلم. بیا وایي چې واستقبل باطراف اصابعه باصابع واستقبل باطراف اصابع رجليه القبله. رسول صلی الله علیه وسلم چې وکړه سجده لګولو نو سجده کې به دا چل کو چې دا ګوتې دا به قبلې ته مخامخ کړې. نو ګوتې قبلې ته څنګه مخامخ کېږي؟ چې کله ته خپه ودرې او دا خپې له ښه زور ورکې نو دا ګوتې کوم طرف ته شوې؟ دا دې قبلې طرف ته شوې. رواه البخاري، دا حدیث بصحیح بخاری کې. دا هغې نه بعد حدیث دی، وعن ابن عمر رضی الله عنهما عبدالله بن عمر وایي
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه إذا افتتح الصلاة، وإذا كبر للركوع، وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما كذلك. وبيغمبر صلى الله عليه وسلم جيبا كلا موز شروكو نلا سنة بيوشت كرد وقوبوري. وإذا كبر للركوع كلا جيبا ركوتتو، وإذا رفع رأسه من الركوع كلا جيبا ركونا سر وشتو رفعهما كذلك ندغش همدوانا لا سنة بيوشت كرد. وقال ودا بيوي سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد. وكان لا يفعل ذلك في السجود أو ده لسنة الرسول صلى الله عليه وسلم بسجدوك نوجة تول. متفق عليه ده حديث بصحيح بخاري صحيح مسلم كده. وعن نافع يعني نباتي كم حديث ده أبوه بينما سألته في السلام بينه. وعن نافع أن ابن عمر نافع وعبد الله بن عمر كان إذا دخل في الصلاة كبر ورفع يديه منشي بشركون التكبير بيوي أو لا سنة بيوصل وشتكو رفع اليدين بيوكو، وإذا ركع رفع يديه ركولة جبتون دقشان شال بيوكو، وإذا قال سمع الله لمن حمده رفع يديه أو سمع الله لمن حمده جبوي بيوصل لا سنة وشتكو، وإذا قام من الركعتين رفع يديه أو دوم ركعتنا جبتريم ترباسيدو نو بيبي رفع اليدين كله. ورفع ذلك ابن عمر الى النبي صلى الله عليه وسلم او دا خبر باغي كولا ما بيغمبر بدي طريقه لي. رواه البخاري دا حديث امام بخاري رحمه الله رواه دي ديجي مساله دا رفع اليدين ده شي رفع اليدين سحق قدت كلبك كلبينك او ددي حكم سدي او بديك حكمتنا سدي او دليل ناشنا موجوده هدي نو مريدو سرم چي دنو بس صدر رولي بوگه واچي بي شروع كلا دو خبري فائده منه ذکر کو چی گیره دی نی پوری خود دی پورا دیندار نیشه جوڑه دی دا دلسه لیکل درکو دا برا تنیو چیز ما گیره نیش تا خودیر خود دینداره ما چی گیره دی نی پورا دیندار نیشه جوڑه دی او چی رفعلی دین نکی دا دن چه تا پورا سلفی نیشه جوڑه دی دا دو دیر اهمی خبری دی حدیثاتی ما بگری سوچ کرده چی گیره نی دے پورا دیندار سر جوڑے دے نش او چی رفع الیدین پا منزے کی نکی نجدن پورا مکمل سلفی او متبع دا رسول اللہ ننش جوڑے دے دا مسئلہ انا کے چی دا پیغمبر حدیثونو باندی مہینی او مقصد دا پیغمبر تابیداری دا غد پارت دا دا یوی منٹ مسئلہ دا یو منٹ مسئلہ حال شو اس میں دو حدیثوں نے ہوئی دا اولنے حدیث کو پس صحیح بخاری صحیح مسلم کے دا دویں پس صحیح بخاری کی تھی حل شو مسئلہ گئی دیر رو پر لانے دا حل حکم چی دا پیغمبر دا حدیث سرے کار دے حل شو کہنا حل شو ختم بس پکار خودے چی من کتاب بن کو صلی اللہ علیہ نبی اللہ محمد زی چیزو کورت وہ لے لکھا مسئلہ مسئلہ کی مرسل کوتی وہ اخو عبداللہ بن عمر وہی پیغمبر بکول ختم ننو دا حدیث خوب صحیح بخاری صحیح مسلم کی دیکھا خوصہ شک نشتی چی نیمانی دا دسرا زربانی دی و زر خبری دی و دا طولی بذکر کو انشاءاللہ سب اولی کی دا خبرتا استو کم او کتن کو تو آگا کتن کو تو کم چی دا پروگرام گوری او یاوری چی زمان پا دی مسئلہ با علا پوئی گئی چی کل دی پسرکی دو خبری ہوئی یو اخلاص او دویم چی پسرکی دی تند دا حق و بیو پی ورسے گی او کتا چا تا پا دی نیت ناسی ماتا او پا دی نیت زمان بیان اوری
چې مذهب می جدا دی او د دې مولای سه مذهب جدا دی د قیامت پوری بر ته دا مسلې بیان کوم خو منی نه نی منی ماته پته قیامت پوری به بیان کوم خو نی منی ودای ته اول نو وایم غوري چې یو اخلاص د الله رضا لټول او دویم څه د حق لټول چې زما کار خو د حق سره دی چې له چا خبره برابر و برابر و او چې له چا خبره کمزوري و پرې بهي دي زیمه د عبدالله بن عمر د حدیث مونږ وویي د دې واقعه د دې زوی و د هغې نوم و بلال د عبدالله بن عمر یو پیر دا خبره وکړه وایي ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه اورېدلي چې زنانه د خاوند نه اجازت وغواړي جومات ته ځي نو نه به یې منع کوئ دی زوی چې والله لنمنعهن مونږ خو به یې منع کوو هغه داسې د حدیث مخالفت نه کوو خو دی وي چې هغه ستاسو زمانه جدا زمانه وه اوس دای چې فتنې ډېرې شوي راوي وایي وایي عبدالله بن عمر چې په دغه ورځ څومره بدې ردې دې زوی ته ووایي ما دا چې ته په ژوند کې د دخولې نه وه اورېدلي او دویمه د ناشنا ده فما کلمه حتى مات مړ شو عبدالله بن عمر خو د زوی سره خبرې ونه کړې یو خو زمونږ هغه زامن دي که زمونږ په مخ کې ګیرې خری زمونږ په مخ کې سندرې اوري زمونږ په مخ کې ډمتوب کوي زمونږ په مخ کې حرام کوي هر څه هېڅ خبر نه زوی دی یو دا دی دیس امپلایري وی اقول لك قال رسول الله وتقول لنمنعهن زره ته پیغمبر ویلی ته ما ته نه منه کوو زګی زمانه جدا ده نو عبد الله بن عمر جنازه او چته شو خو دې دغه زوی سره خبرې هغه ونه کړې خپوت په دې دینو خپو چې مزدوري نه کړې او نه دې په دې خپو چې مال یې کور نه دی جوړ کړی او مال یې جیداد نه دی را کړی سهولیت نه خپتی په دې و چې ما د پیغمبر خبره وکړه او دی نه مني په دې ته خپه نو چې اوس عبدالله بن عمر وایي او ما ورته دسې ویلی دا کوم حدیث چې ته بیانې دا خلک یې نه مني څه به ویلی هغه څه فتوا به هغه زموږ باره کې ورکولی چې دا ستا دا له کوم مسلمانان دي دا خو ما تاسو دوه حدیثونه صرف ویلي کتاب کې راغلي او دا مسله بتوفیق الله مونږ په سوونو حدیثونو نه ثابتولی شو په سوونو حدیثونو دا مونږ ثابتولی شو رفع الیدین امام نووي رحمه الله وایي وایي دا ډېره اهمه مسله ده ولې اهمه ده ځکه چې وایي وایي د مؤمن دپاره ډېره اهمه ده ځکه چې دیندار مؤمن فرض مونځ نفلي مونځ تهجد نو په ورځ کې دی مونځونه ډېر کوي او په هر مانځه کې نه بلکې په هر رکعت کې د رفع الیدینو مسله راځي نو دا مسله اهمه شو که نه اهمه شو دې ته رفع الیدین وایي دا نوم یې زده کوي لاسونه اوچتول رفع اوچتولو ته وایي یدین دواړه لاسونه دې سي ویل چې اشارې کوي یا د ځان نه ماشي شړي یا مچان شړي یا د خرد لکی بشان لکی وی یا د آست لکی بشان لکی وی یا بعضو توی نخری پی خی کی دا مزاق دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پی طریقی پوری که مسئلہ باندی ردوم که نو خوی علی لقل سی ازدکا کن دا ما سلی و کس لگیو غریب پس پویدونو خو خلکو تعمیر سی بوی ما سره با شروع کو پیو جمعه ته موږ راو ته مان زنه مخ کې نه خبره سو پینځه کاله و کی ما سره مسره شروع کړه رفل دې نه یو که سم ته بده امیر شپ اوس ما امیر شپ ته سه وی دې دا غدا مسله چې دې یدینو دا یدینو ما سې چې یدینو مسله کوم مسله ته به یدین خو لاسونو ته وایي د لاسونو خو ډېرې مسلې دي لاسونو خو په هر مناسبت کې دا خپله مسله ده ته څنګه یادې لاسونه
مزدوری په وخت کې وي، که ډوډۍ په وخت کې وي، که د لیکلو په وخت کې د لاسونو مسله به نه، که بل دغه نه دي ویل تاسو چې مانځي کوو، ما د خو ته هم مانځي کې وکړو اوس، موږ خو یې نه کوو مانځي کې، ما په اوره کې دغه یدینو دا مسله وکړم، ما ورته هم یدین وي دغه دغه مطابق. بیا به ویل په دې ګلاس کې خو ما امیر صاحب یو کار وکوي، سم ما ویل لاړ شه دې مسلې د نوم صحیح زده کړه، بیا ما سره خبرې وکړي، ته به ما سره څه مازوږي او ته به د دغه حدیثونو څه جواب وکړي چې په صحیح بخاري صحیح مسلم کې تا نه در فلې دې نوم نه درځي صحیح. اول ما لاړ شه مسله نوم یې زده کړه، چا سره کښېنه وایي دې ته څه وایي، بیا راشه بیا به کینو، بیا به خبرې وکړو، زه به دې پوه کړم. نو اول خو دې دا نوم یې زده کړي، ناشنا خبره نادره فائده، يودي رفع اليدين كول او يودي نكول. رفع اليدين كول فدي بن امام بخاري كتاب لكلي چې رفع اليدين شتي، او امام بخاري دنن تقريبا دولس نیم سو کال مخکې تیر شوی، یا دولس سو تقريبا کم زیات، په دې باندې امام بیهقي کتاب لیکلی، په دې باندې امام بزار کتاب لیکلی، په دې باندې امام مروزی رحمه الله کتاب لیکلی، په دې باندې امام ابن القیم رحمه الله کتاب لیکلی. دا ټول پخانی دي، لکه دولس سو کاله مخکې، زر کاله مخکې، شپږ سو کاله، اووه سو کاله مخکې. ما ته دې څوک، او د زما دا خبره به ورسوئ چې څوک وایي نشتي، هغه چا نه به ته پوسو کوي، ما ته دې څوک په دې پخانو علماو کې، اوس پرته څوک نه وي چې پاکستان کې اوس یو مولا د هغه کتاب لیکلی یا په انډیا کې دی، زه اوسنۍ خبره نه کوم. ما ته دې څوک په دې پخانو علماو کې د یو عالم نوم واخلي چې هغه کتاب لیکلی په ترک د رفع الیدینو باندې، چې رفع الیدین په منځ کې نشتی. ودیخه ابوالعظم په دې سیر اعلام النبلاء کتاب چې امام ذهبي پای کې ناشنا خبره ولید، امام بخاری رحم الله وبارک چې امام بخاری د وخت چې کوم هلته د هغه سره بادشا و، ظلم یې ورسره کوو، زیاتی یې کوو، د هغه سیرت به چې د ورځ بیان کړو، نو د هغه بعض ملګري به د امام بخاري خوا له راتلو خاص، د هغه نه علم زده کړو، سره به کېناستو پاسي، او ناشنا خبره به کې دا کړې ده، او یو ټولو به رفع الیدین کول. په دې باندې ډېره ناشنا کړې ده، وایي دا په هغه زمانه کې هم شعار و اهل الحديث و د اهل حدیث و دغه غټه نښه وه چې رفع الیدین به یې کول. امام بخاري د نن نه سره پاسه دولس سوه کاله مخکې تیر شوی دی، نو اوس سوال دا دی چې امام بخاري د سعودي عرب اهل حدیث و که د پاکستان اهل حدیث و؟ سعودي و که نه پښتنو، او که نه انډینو، که نه یمنی و چې اوس موږ دا مسلې راوویستې؟ جوی حقیقت به ووایو په دې درسونو کې، وایي جي رفع الیدین هغه صحیح دی هغه سعودیانې چې کوي، خو زموږ دی چې کوي دا صحیح نه دي. اوس سوال دا دی چې امام بخاري کوم وکړي دی؟ امام بخاري په دې باندې کتاب لیکلی دی چې مشهور دی په جزء رفع الیدین باندې، مشهور کتاب، او په هغې کې امام بخاري دا خبره کړې ده. دې ته غوږ کېږدي امام بخاري وایي، ښه امام بخاري زه یې نه وایم، که ما وایي چې زه یې وایم نو بیا خو به ډېر خلک زما پیشه صفتونه کوي، ما ته پته ده امام بخاري وایي، غوږ ورته کولاو کوي، او ښه ډاډه یې وایي. ولم یثبت عن احد من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم انه لم يرفع يديه، او د یو صحابي نم نه دي ثابت چې هغه رفع الیدین په مانځه کې نه یې کړي. دا د امام بخاري خبره، د امام بخاري وره، او بیا دا ویلي وایي د محدثینو چې څومره امامان دي حدیثونو د غټ علما، هغه ټولو به رفع الیدین کول، لکه امام حمیدی، علی بن المديني، یحیی بن معین، احمد بن حنبل، او داسې نورو امامانو نومونه راستي، وایي دې ټولو به رفع الیدین کول او ثابتول به. اوس ودا امام بخاري د کوم ځي دی؟ ما تاسو ته واقعه بیان کړې، یو کس زما خواله راغی، تا
تاسو چې پلانی مسله وی بیانوي دشتي شتي ولې نشتي وی کوم کتاب کې دا ابو سعید بخاری کې او به خیمه ما راځي خیمه مکتبی ته بو تو خپل کتاب میرا ابو سعید بخاری پاره مې د کولوګل مې دهري ور دادیش هغه دا کتاب مانی سی واسو بيديش بيديش ته وی د پاکستان بخاری دې کې دي دي دا د پاکستان بخاری دې کې دي دي دا مې امام بخاری خو موږ دغه یو پیژنې چې هغه نه د پاکستان او نه د سعودي عرب په هغه زمانه کې نه پاکستان او نه سعودي عرب دې سره راته لنډ وویل چې نه یې منمه نو څله اوس امام بخاری غریب چې دی نو هغه په کتاب کې شکونه پیدا کړي خو لنډه ده ووایه وایي دا کتاب صحیح دی خو دا مسله زه نه منم ځکه چې هلته خو په دې کتاب باندې اتفاق دی د امت چې د الله د کتاب نه بعد رښتینی کتاب هغه کوم یو دی صحیح بخاری نو اوس د امت ته اجماع باندې خو شک مه کوه کنه او د دې کتاب قدر مه کموه خو لنډ راته ده ووایه وروره زه یې نه منمه شتي به صحیح بخاري کې شتي به صحیح مسلم کې خو موږ یې نه کوو زه فی امان الله زه ګرځ خو اوس ده چې دا د پاکستان بخاري دی او که دا ده سعودي عرب ما ته یو ملګري دا خبره کوله زه راته د کعبې په رب قسم خورم د الله په کور کې ناست یم ما ته یو ملګري دا خبره کوله چې پاکستان کې رانه خپل خبر شو چې لګه دی بعض مسلې شروع کړي دي چې هغه موږ نه بیانو نو په دې نصیحتونو کې ورته دا نصیحت کړی دی وایي په دغه ځای کې چې په دې جومات کې کوم قرآنونه پراته دي دا مه وایې دا د وهابیانو قرآنونه دي وایي ته ښایي ما ته ووایي وایي ما ته په نصیحت کې داسې ورغی وایي چې دا قرآنونه هم مرالی دغه جوماتونو کې چې کوم پراته دي ځکه چې دې څه پته لګي که دوی پکې رضا نه نوي مسله جوړه کړي دا خو رو په رو خبره ده شیګانو طرف ته وړي شیګان وایي د سنیانو سره چې دا کوم قرآن دی نه څه دی دا شکی دی والعیاذ بالله خبره ده یعنی زه رالم حرمینو ته منځله په مکه کې ولاړې مونځ کوم یا په مدینه کې او زړه ته مې د دغه صیب خبره راله چې د دغه قرآنونو پته نه لګي نو څومره په لکو قرآنونه په حرم کې پراته دي خو په ټولو باندې زما څه شو شک شو څومره غټه تبعي وکړه څومره غټه تبعي صرف دې دپاره چې یو مسله ثابته نه شي اوله کې رفع الیدین کول تکبیر تحریمي سره دا خو ټول مني صرف اختلاف دې کې دی چې اکثر علماو ته سنت وي او بعض علماو ته واجب وي چې دغه ځکه ده الله اکبر سره تکبیر تحریمي الله اکبر دې سره لسونو چې ټول واجب دي او اکثر علما وي دا څه دي وي دا سنت دي مسله دي کې ده د درې ځایونو کې لسونو چې ټول رکوع له چیزي او د رکوع نه چې راپاسي او د دویم رکعت نه چې دریم ته راپاسي امام بخاري خبره ده ساتي وي دی یو صحابي نه مني ثابت چې هغه نه کړ به عام وي ده احادیث چې څومره امامان دي هغه ټول دا مسله ثابته کړې امام اوزاعی سوی امام اوزاعی امام اوزاعی دی غټ محدث تیر شوی غټ امام او فقیه امام اوزاعی وی علیه اجماع علماء الحجاز والشام والبصره پر فلدین کولو باندې اجماع ده د مکه او د مدینه د علماء د شام فلسطین او خوشه علماء او د بصره عراق کې چې کوم دی دوی صرف کوفی والے نه مانی صرف کوم فقهاء نه مانی چې کوم په کوفه کې دي او په کوفه کې احناف چې هغوی دا وایي موږ د امام صاحب په مذهب یو صرف دوی نه یې منله یاره چې ما او تاته وایي دوی امامان نه مانی نو اوس د دې دومره امامانو خبره موږ منو او ته په یو خبره پورې ختې نو زه یې نه منم که ته یې نه مانی دا ته پوس خو ته وکوي که نه بیا په خپل دی کوفی چې کوم علما دي دوی په منځ کې اختلاف دی بعض وایي رفع الیدین کول نه دي په کار بعض وایي کول او نه کول دواړه جایز دي بعض وایي جایز دواړه دي خو کول غوره دي بعض وایي جایز دواړه دي خو نه کول غوره دي او اختلاف په کې دی راځي ځکه چې دلایل ورسره نشته خو بیا هم کوم حق پرس علما چې دي محققین په احنافو کې
لك شاولي الله رحمه الله دعيو كتاب دي حجة الله البالغة بيك غير ناشنا خبرك لي والحق عندي او زمان بنيس حق خبر دانا ترى فلدين كول سنتي والذي يرفع دي توكلي والذي يرفع أحب إلي ممن لا يرفع أو كم شرج رفلدين كي دي زمان داغي ونزيات وقت كم يوشينك فإن حديث الرفع أكثر وأثبت ولي وإذا كي رفلدين كي بكم حديثون كي ثابت شوي داغا حديثون دير زيادتي أو غدير مزبوطتي فمقابلة داغا حديثون كي كم كي تلاغلي كي نيدي كلي ناغي كم زوري لو كم ومتي دغشان علامة سندي الحنفي مشهور عليم تيرشير دي وحاشيه لي كلي بسنن ابن ماجه باندې د باغي کلا دي باغ حاشيه کلی کلی و صحیح خبر داري چې رفع الیدین کول دا مضبوط سنت دي ځکه چې په ډیرو حدیثونو کې ثابت دي شیخ عبد الحی لکنوی رحمه الله هغه کتاب د تعلیق الممجد په کې هغه خبره کړې ده و ثبوته اکثر و ارجح رفع الیدین کول د دې د ثبوت مضبوط هم دي راجعهم دي او دلائلهم ديرتي دا اغري كم محققين دي كم يودي محققين دي او مقصدي سدي مقصدي حق بين اول شتي ديش علماء الحمد لله بحر مكتب فكر كي بتاتا ديش ملوشي چا غوي ديش زان تر تقليد دا پتاي نيه چولي بلکي غوي سوچ كي بخبرك وكتشار تدالي وتوي چوز دوي سوي نكي ديش دوي دل دا حنفيت نو باسي چې دا د حنفیت نه وتي خو دې سې نه وایي چې یاره دومره غټ علما دا خبره کوي خو راشدي کې به څه چیرې کنه په دې باندې یو څو دلایل درته بیانومه رفع الیدینو باندې او په دې باندې یو عالم کتاب لیکلی دی شیخ خالد ګرجاکی رحمه الله او څه د پاسه څلور سوه آثار او دلایل هغه په رفع الیدینو راوړي دي سره پاس سلور سو روایات آثار اگر اوڑی پا دی بندی و کتاب ما سره مکتبه کی پروت تی خو منگو دیو سو زکر کو زخویم خبر خو زمانگ با دقا دو کی ختمو ها دا خبر جسی زمانگا یو اللہ واسم یو لس مجلس نور حدیثون بیره نیو مسئلی من بیان کرده خو ودری دو دیزی کمیچ را بریکو نو دیر پارا چه دیسی پکشتی چی دا غوی پا دی دو رو پا دو سو هم سر نخلاسی کی دو سو حدیثونی چو تا بیان کی باخره کوئی نا نو دا غزمون دا مولی سی اسی دو مغت پتکی چو لی لیکن زرگ تا حدیثون بیانو دو سو حدیثون شل حدیثون لس حدیثون تمہارے دا جواب راکے خواہ دلیل وارا یو دلیل دا غشو عبداللہ بن عمر دا چی دا حدیث تا پا صحیح کی پا صحیح بخاری او بسی مسلم کی دویم دلیل انس مالک بن الحویرث رضی اللہ عنہ دا حدیث پر صحیح بخاری صحیح مسلم امام بن خزیمہ امام احمد امام بن ماجرہ وڑے او اغا ویمونزی اوکو رکول چی طرف الیدینی اوکلو رکول چی رپاسی طرف الیدینی اوکلو دویم چی دریم چی رپاسی طرف الیدینی اوکلو أو بيدوي وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم صنع هكذا ذكرت كذا ليه؟ بيغمبر صلى الله عليه وسلم كذا سوشو دوا دريم دليل إمام ابن ماجه إمام أبو داود إمام أحمد بن حنبل رحمهم الله أقول إذا رواية رواية أبو هريرة رضي الله عنه وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا افتتح الصلاة بغمبر صلى الله عليه وسلم كان من شروكه التكبير سر برف اليدين وكل ركولة برف اليدين بكول ركولة برباسي ورف اليدين بكول لدويم ركاتنا بدريم ترباسي ورف اليدين بكول سلورم دليل أبو حميد الساعدي رضي الله عنه ناس في نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم دلسوا الصحابة الكرام وسر ناس دلسوا سر امام ابن حبان دا روایت روڑا امام ابن خزیمہ روڑا امام ابو داود روڑا امام ترمیدی روڑا امام ابن ماجہ روڑا امام احمد بن حنبل روڑا امام دارمی روڑا امام بیحقی روڑا او دیوی ویزر پیغمبر دمازد پشان مونز کوم اگو تیوکا چی ویکلونوی رفع یدیه لسون او چد کلو تکبیر تحریمی سر بیچی رکولتو بیچی رکول را پاسیدو بیچی ردویم ندریم تر پاسیدو چی مونزی ختم کو دی لسوانو صحابہ کرام وطوی صدقتا هاکذا کانی یصلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رشتی دیوی پیغمبر بمدقشا مونز کو
یو په کوته ونی چې تا خو رفل دین وکړو دا خو منسوخ دی. یو ته دا ونی چې ظالمه رفل دین خو پیغمبر علی کول چې کله بوتان په ترخونو کې مشرکانو نیولی وو او تا خو اوس رفل دین وکړو په تا پسې کوم مشرکان ولاړ دي؟ څو دلیل شو؟ څلور. پنځم دلیل امام بخاری په جزر فلدین کې دا حدیث وړه، امام دار قطنی وړه، امام ابن ابي شیب رحم الله وړه، انس بن مالک رضی الله عنه روایت ته چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بر فلدین کول. شپږم دلیل د دې نشنه دلیل امام بیهقی رحم الله وړه، عطا امام عطا ابن ابي رباح رحم الله وای درته استاد دی، د امام ابو حنیفه رحم الله استاد. امام عطاء بن ابي رباح وي صليت خلف عبد الله بن الزبير رضي الله عنه ما منزكو بتابسي عبد الله بن الزبير بسي صحابي زويدة صحابي وما بدبسي منزكو انت عبد الله بن الزبير باخر ورزك بمككيو كان او ده امام عطاء دم بمككيو وما بدبسي شات منزكو نورفل ديني وكلو چې کله رکوله تو کله چې رکونه را پاسېده او کله چې دویم نه درېم ته را پاسېده. نو هغوی خو به چې کله صحابي ولیدو د هغه نه به بیا ښه دلایل وغوښتو چې زموږ د علم څه شي ښه ډېر شي. عبدالله بن زبیر ته مې وویل سألته عن ذلك، ما دې تپوس وکړه دغې مبارکې وایي ما ته یې وایي چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه لمونځ کوو او رفل دین وکړو رکوله چې کله تو د رکونه چې راپاسېدو د دویم نه چې درېم ته راپاسېدو او وایي بیا دا ووایي چې هکذا کان النبي صلی الله علیه وسلم یصلي پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم دغه شان لمونځ کوو. وایي منسوخ دی. څه دی؟ ناشنا خبره ده. منسوخ دی. څه شي منسوخ دی؟ اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه تللی دی، ابوبکر صدیق رضی الله عنه بیا هم رفل دین کوي، د ابوبکر صدیق به نه دی پوه شوی چې دا منسوخ دی. عبدالله بن زبیر لګیا دی رفول الدین کوي په مانځه کې او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه تللی دی، ده ته پته نشته چې دا منسوخ شوی دی. وایي سنه دي وښایه منسوخ دی. زه نه د اسمان نه د عرش نه د عرشه پورې دله سند بوزم، د عرشه پورې او هغه دي سیده تصور امام بیهقي ده په صحیح سند سره دا حدیث راوړی دا روایت د امام عطاء بن ابي رباح. امام عطاء بن رباح امام عطاء بن ابي رباح ده چانه؟ عبد الله بن الزبير. عبد الله بن الزبير ده كان ابو بكر الصديق. ابو بكر الصديق ده كان پیغمبر صلى الله عليه وسلم. پیغمبر صلى الله عليه وسلم موږ ده كان یې ذکرې جبريل. نه جبريل ده كان راوړې ده الله نه راوړې عرش پوری سند زیده وي منسوخ دي ده اخره پوری وي کړې ده کنه ده کړې بوتان تر خونو کې نیولې او کنه نه ولي زموږ په مذهب کې شته او کنه شته خبرې پرې کم چې حقیقت ته او کم چې حق ته غو منی څو دلیل شو؟ شپږ. اووم دلیل امام ابن ماجه دا روایت راوړی، امام بخاری راوړی په جز د رفل دینو کې، جابر بن عبدالله رضی الله عنهما روایت ته وایي رأیت النبی صلی الله علیه وسلم ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیدلی چې په مانځه کې به رفل دین کول. اتم دلیل دلیل ناشنا دلیل امام بیهقی رحم الله راوړی الحكم رحمه الله وي وي ما طاووس ولدو چې کله به هغه لمونځ کوو رفل دین به ورسره کول. اولنی تکبیر سره رکوع له جبته رکوع نه جبر پاسې وي. بیا مې د خلکو نه تپوس وکړو چې طاووس چې دا کار کوي د سره څه دلیل لوي؟ خلکو راته وایي چې انه یحدث به عن ابن عمر وعمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وي طاووس وي چې دا خبر ما اورېدلې ده. وي طاووس دا روایت بیانوي چې دا د عبدالله بن عمر او د عمر د دواړو د پلار او د زوی روایت دی. هغه وایي چې موږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیدلی نو د عمر بن خطاب نه مثابت شو. باز راش تبو تزهرش نکی دا حدیثونو بیان کوي دا خو ټول قولی دی، دا خو ټول فعلی دی. کم یو خا قولی و خا چې نه منی والله کدره دا قولی مو منی زبر ته خیم زبر ته قولی مو خیم خو به نه منی څنګه؟ وی دا تاج سومره حدیثونو به ټول کې دلی چې پیغمبر به کول پیغمبر به کول پیغمبر به کول پیغمبر به کول
یو خو دې حدیث خو کنه چې پیغمبر ویلی چې دې څه کوي ګره چې نه مې دې څه زر باندې دي او دې خبرې ته څه ضرورت دي ضرورت دې شتي نشتی چې دومره صحابه کرامو چې پیغمبر کړی خو مونږ یې کوو او هغه مونږ ته ویلی دي وې څنګه چې ما مونږ کړی دي څه تاسو کوو خو نه درمان بولم پوره کو امام بیحقی رحم الله دا روایت راوړې امام بیحقی رحم الله دا روایت راوړې او امام زیلعی حنفی په نصب الرای کې دا روایت راوړې و عمر بن خطاب رضی الله عنه پیر د رسول صلی الله علیه وسلم جمعه ته راووت نو کسان ناس نغوی ته وی اصلی بكم صلاة النبي صلى الله عليه وسلم تاسو تنن آغا مونس خيمة أو آغا طريقة بان دي الإمام تيدر كومة چي بآغا طريقة بان دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم مونس كو التي دي توكي دا قولي دي التي كان يصلي بها ويأمر بها و هغه طریقه چې پیغمبر باغ شان کول او مونږ ته به وی دي سي کوي مونږ ته به سي دي سي کوي وی به چې کله ودری د عمر بن خطاب رفع يديه تکبیر تحریمی صلی الله علیه وسلم چت کو به رکول چې تول سنی چت کو به چې رکون تر پسې لا سنی چت کو به چې دویم درین تر پسې لا سنی چت کو به چې سلام وکړو وی هذه صلاه النبي صلى الله عليه وسلم دا چې موږ دې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم التي صلاها وامرنا بها دا موږ چې پیغمبر کړی دا موږ ته به وی دي سي کوي به موږ مني هو مني دي سره چې زه قولي حدیث ثابت شو نه نبی بسم الله وایو نه نور دې خبرې پر چی دي دې په اسانه باندې کله خبر وي حل کیږي تا دې زر خبر حل کړ او ختم دې کړو نه نورې مسلې مشتي الغرض دغه ټول مسلو لازم خدای سفهم دلیل شو اتم او کدغه وسره کو د عمر بن خطاب دا چې کوم قولی دی نسو شو نه لسم دلیل امام ابو داود دا حدیث اور امام ترمذی اور امام ابن ماجه اور وائل ابن حجر رضی الله عنه قلت لانظرن الى صلاه النبي صلى الله عليه وسلم یما ورس بوزل کی دا وی چیر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د موز بسین او کومه او سیدو نو کله چې ودرې ته تکبیر تحریمی سره رفع الیدین وکړو رکوع له چې رفع الیدین وکړو رکوع نه چې راپاسې در رفع الیدین وکړو لس یو دوه به زیات کوزه یو لسم دلیل امام دارقطنی امام بیهقي دا حدیث راوړی ابو موسی اشعری رضی الله عنه هغه خپل ملګرو ته ورځوي د پیغمبر موز ته ونښیم هغه وښایه کنه وی چې کله په منځ باندې ودرېدو رفع الیدین وکړو تکبیر تحریمی سره رکوع له چې توی کړو رکوع نه چې راپاسېدو وی کړو او به دا وی دا د پیغمبر مونږ دولسم دلیل دا نشته دلیل او جز رفع الیدین کې امام بخاری دا روایت راوړی دی ښه او امام نووی ول ټاپه راچولې دی وی سند یې ښه برابر دی راوړی امام بخاری دی او امام نووی څه وی وی سند یې ښه ټنګېدلی سند دی او دلیل څه دی او روایت سره نافع وای چې دا عبد الله بن عمر شاګرد دوم دی خادم دی نافع عن ابن عمر نافع وای دا خبره د عبد الله بن عمر مبارک کان اذا را رجلا لا يرفع يديه اذا ركع واذا رفع راسه وکله چې په جمعه کې چا منځ کو رفع الیدین به ونه کړو رکول چې به تو په دغه وخت کې او کله چې به سره وچتو په دغه وخت کې رماه بالحسن او عبد الله بن عمر به سره په کانو وشته کانه به راځو وي فلګه پیغمبر طریقې به کې ونه کړه چې وې نن سمانو کم کم به وشته هغه پارټیم بچ دی وکړه سره غي وې به نه کړم داګه نه بچت یا یې رشی به خودی خلک نو جدي عزت دغه به دغه یې رب یا بل څه دغه وې دې کار به راو شو چې له ګوې رفل دین دی ورک سوش دولس یو بل ذکر کو زه یو من دوشتي عقبه بن عامر رضی الله عنه روایت ته امام طبراني رحم الله راولې دي او شیخ الباني په سلسله صحیح کې راولې دي خص صحیح سند دي
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وی چاچی ومن ذکر فلدین اکڑو تکبیر تحریمی سر رکول چی تو رکون چی رپاسی دو او دو دویم نچی دریم تر پاسی دو ووری فلہو فلہو بکل اشارت عشر حسنات نو دا ہری اشاری کولو سر چلا سو چتی دا تسو نیکیانی ملوی لس نیکیانی دا یوی گوت یو نیکی دا او بیدی سیزا نو دا دید تسو نیکیانی ملوی لس ما یو کس تا دا حدیث بین ناغو دیسی خیار و علم و سرو پویدو چی سند بانی خوزا اعتراض نیشم کولا زکی دے برا تو ثابت که عوام خو سند نپی جنی ما تیوی تا پوشه نی پر اشاره بانتی ما سنگ نیم پوشه ولی و اشاره نموراد آقا داقا تشهود که سلی نیست تحیات بانی و دا چی تا اشاره که نو بودی کسو نیکیانی دی لس ما سید زبردست خبره دیو کر ما نمیده سرا ما نمی خود تخت بنا اخبر خبره وی نه تختم خود چی تیو منی ما زیر سری ومن دول منما چی دی اشاره نموراد دقی اشاره دا خود زمان دا بیا منی وی سر مای تا خوچی پا تحییت کینی تا خو گوت نلقی دوی گوت نلقی اشاره کی مای تا خو نکی یا خو تای دو مغرد صحاب نزان سنگ محروم کرده بس پر اخبر و خبرو کرده آغا دیس آخو دا کلمه توحید آخو دا ظالم آمائی آغا حدیث دی مای تاو کنو بخبر بگر آن خاتی نبی امی وطم دقید عقب بن عامر ادی دیر الفاظ را غلی پر روایتو کی باز روایتونی کی دقشان سریح را غلی دی لہو بکل رفع نحر لا سوچی تولو سردت لسنی کینی ملائی کی دما سوطا منزمانی با حسابو کو لس تکبیر تحریمی سر بیا لس رکو بیا لس رکو را پاسی را دیرش پا دوی مرکات کی بیا دیرش زکی چلت داغا دویم ندریم تو پاسی دی نشپیتی شو سل سل شو لیکن سلویخ پر دو رکاتو نکی شو او شپیتی پر دیونو نی دو کی شو سل نیک یعنی سل نیک یعنی مندقش هر روالو سینتی گزار کو خبر را نوک دیگی خدا خب درس با دیزی ودرو او پر روان درس که با دا مسئله وازی هکو چی آخر دا دن خلکو سر سد درائی لی کم چوی چی رفولی دین پا منزکی نشتی او دقشان دا دی خبرو جواب چی بوتانی پتر خونو کینی ولی او دا منسوخ شوی دی او دا پیغمبر دا آخری عمر پوری کلی دی و کنی دی کلی دا دی طول و مسلو وضاحت او جواب با انشاءاللہ پر روان درس کے ورکو اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پوہ کی پا قرآن و حدیث مانی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.